مسلمانانو ملک دی دلته په لکونو جوماتونه دي دلته په زرهاو مدرسې دي دلته په سلګونو تبلیغي مرکزونه دي دلته په سلګونو حلقاونه دي د ټوپک راغستو د جنگ سره دا دینی سرمایه متاثره کیږي مر اخله ټوپک و زما خبره نه منله او زما نه مرورم شو زمانه خفم شو دا د جمعیت علما پالیسی و کنه وا به چې کله پوج اپریشن شروع کاوه په قبایلو کې په 2002 کې آغ شمالی وزیرستان کې من فوج ته مشوره ورکړه چې اپریشن مشرو کاوه په دې کې به جمعات لنګ شي په دې کې به روغ مسلمان وجلې شي په دې کې به سکولونه تباه شي مشرو کاوه اپریشن او هغه وخت کې موږ تا هغه خلک هم معلوم وو چې د اپریشن حمایت یې کاو خو موږ کل کر د اپریشن خلاف وکړو په ټول پاکستان کې مې احتجاج وکړو دا د میډیا برخه ده نو ما دغه کردار ادا کړی دی او نن ما ته وایي بدامنی دا جمعیت علما راوستې ده نو د دې سره به دا مسله حل شي دا منافقت دی که نه دی دا دوکه ده که نه ده اوس موږ ته وایي د پی ټی آی ورکران وایي ګراني مولانا فضلالرحمن راوستې ده سلور کالا په مرکز کې ستا حکومتو لس کالا په صوبه کې تا حکومتو کوه نن په صوبه کې ستا حکومت دی په پنجاب کې ستا حکومت دی په گلگیت بلتستان کې ستا حکومت دی په کشمیر کې ستا حکومت دی پارلمانی طاقت تا سره دی 155 ممبران نن ستا په قومي اسمبلۍ کې دي او 14 ممبران د جمعیت علما دي او د دغه پارلماني طاقت او د دغه حکومتي طاقت باوجود عمران خان د ځان نه زوړ پیری جوړ کړی دی د خپې نه کپړه تاو کړې ده په زمان پاره کې ناستې وایي زه د هېڅ څه نه یم خبر دا ټول شی مولانا فضلالرحمن وکړو نو قرآن ته وګورئ چې دا منافقت په پاکستان کې کیږي مهنګایي به ختمه شي ګراني به ختمه شي چې چا راوستی دی هغه د خپې نه پټۍ تاو کړي او ځان چې کومه دی خون ته وارتی او مولانا فضلالرحمن سره 14 ممبران دي اوس څلور منشتران راغلي دي زه په 14 ممبرانو په څلور منشترانو مهنګایي راوستی شم یا یې ختموی شم یا د ملک په معاشي پالیسیانو زه اثر انداز کیدی شم اوس دغسې دروغ چې په ملک کې روان دي دغسې دوکه او منافقت چې په ملک کې روان دی کوم چې ذمهدار خلک دی هغه ځان شاته کوي او چې کوم خلک نان ذمهدار دی هغه دا مسله چې حل کیږي نه دا خبره زه د حقیقت په تور کوم په چا الزام نه لګوم که نه نه د شهباز شریف حکومت دی زه هغه باندې وروسته راځم اپریشن یې کومه خو خبرې خو به حقایق کوو مثال په تور نن که ګراني ده ملکي سطح باندې څلور کاله په دې ملک باندې پی ټی آی حکومت وکړه تا بین الاقوامي معاهدې وکړلې تا د ایم ایف سره وکړې تا د ورلډ بینک سره وکړې نن د سٹیټ بینک ریکارډ وګوره هغه دا وایي چې د 2008 نه وروسته درې جمهوري حکومتونه راغلي دي د مسلم لیگ د پیپل پارټۍ او د پی ټی آی خو په څلور کاله کې چې پی ټی آی کومه قرضه کړې ده هغه په دې دوو دورو حکومتونو کې نه ده شوې څه د پاسه 50,000 عربه ته قرضه رسېدلې ده اوس په دې قرضه خو سود هم دی نو دا سود به دا حکومت ورکوي که نه به ورکوي او چې سود ورکوي نوره قرضه به کوي که نه به کوي نو ذمهدار به څوک وي دا خو موږ په پښتو کې او په قبایلي ژبه کې دا ولس په دې باندې پوهېږي زما یو ورور دی او هغه لوپر دی قرضونه کوي عیاشۍ نه کوي په ځان پیسې اړوي او قرضونه کوي زه ورته وایم مه کوه زه احتجاج کوم چې مه کوه زه ورته درخواست کوم زما خبره نه مني یو کروڑ روپۍ به ځان واړولې او بیا وتښتېده نو دا خلک به دا یو کروڑ روپۍ زما نه غواړي که نه به غواړي او چې په دې کوم سود دی دا به غواړي که نه به غواړي او ما سره خو څه شته نه نو زه به مزیده قرضه کومه نو د یو کروڑ روپو دپاره به زه یو نیم کروڑ روپۍ سود باندې اخلمه نو په ما قرضه څو راله یو نیم کروڑه نو اوس به خلک ما ته وایي چې مولوي صاحب تا خو ویل چې ستا ورور یو کروڑ په ځان اړولې وه تا خو د هغې خلاف احتجاج کوه ته خو د هغه نه زیات لوپرې تا خو یو نیم کروڑ اړوله دا اعتراض څوک په ما په ځان شي کولی بای زما ورور خو عیاشانه کولی او زه خو اوس مجبور یم د هغه قرضونو د ختمولو په تسلسل کې به ضرور د قرضه په ځان باندې اړوم په ملک باندې 55,000 عرب ته قرضه رسېدلې ده زما ورونو دا صورت حال دی د وړو مسله را پیدا ده
سیمپل او آسان مسله ده قوم ده ځان نه ورک نه کوي ولس ده ځان نه ورک نه کوي مرکز وی صوبه ده او صوبه وی مرکز ذمہ دار ده سیمپل خبره ده ساده خبره ده فوډ ډیپارټمنټ محکمه ده چا سره ده د صوبه سره ده د فوډ ډیپارټمنټ چې کوم محکمه ده دا ریټونه به څوک مقرره ای دا صوبایي حکومت به مقرره ای د صوبایي حکومت خپل راپورټ دا ده چې 50 لک ټن دا د دې صوبې د عوامو سالانه ضرورت ده 12 لک ټن د دې صوبې خپل پیداوار ده 12 لک ټن مونږ اخلو او 25 لک ټن مونږ ته پنجاب راکړي هغه نه د میلیونو مالکان اخلي او پرایویټ سکتر کې یعنی 25 دغه چې کوم ده دا 25000 یی لک ټن دا به عوام په خپل پیدا کوي د پنجاب ناراضي او 25 لک ټن دا به حکومت پیدا کوي اوس غل نشته درې خبرې بنیاد دي یو خبره دا ده چې د پنجاب حکومت سپلای د اوړو ختمه کړې ده او د غنمې ختمه کړې ده مونږ ته سپلای نه کوي نو د دې تپوس مسوکې پنجاب کې د چا حکومت دی د پی ټی آی او دلته د چا حکومت دی نو دا وزیر اعلی یو ورځ راووتو د هغه حکومت خلاف احتجاج وکړو وینه که حالانکه هغه چې په تا باندې غنم بندی دا قدرتي وسایل دي نو ما سره هم قدرتي وسایل دي ما سره خو دلته بجلی ده ما سره خو دلته ګیس دی او هغه پنجاب ته روان دی ته خو دا دمکي ورکړه د اکرم خان دوراري په وخت کې دی پنجاب غنم برکړه هغه وی زه بجلی بندو پاکستاني غنم آزاد لکه آزاد یې نه کړ نو دی غلی ناست دی که نه دی اوس چې دی غلی ناست دی نو دی مصنوعي طور دا بحران پیدا کوي چې مرکز بدنام کړي یو خبره دا شوله دویمه خبره دا ده چې دوه درې ورځې د میډیا راپورټ تاسو وګورئ چې د دې صوبې ګودامونه دا د غنمو نه ډک دي ډک دي که ډک دي ذخیراندوزي شوې ده قبضه مافیا ده د مارکیټ نه شی وړی دی په ګودامونو کې شټاک د ګودام نه دغه غنم راایستل او په دې باندې ریټ ورکول دا د چا کار دی ته په ګودام چېرته چاپه ووهله یو ګودام نه غنم برآمد ده دې نه پته ولګېدله چې دې مصنوعي جعلي طور باندې د اوړو شارټیج پیدا کوي د غنمو شارټیج پیدا کوي چې مرکز بدنام کړي درېیمه خبره دا ده چې 6 لک ټن غنم په دې څو میاشتو کې افغانستان ته د هغې سپګلیګ وشو د دې سمګلیګ روکتام دا د چا ذمه داري وه دا د دې صوبې ذمه داري وه نو چې د دې ځکه بارډرې ټولې د دې صوبې سره لګېدلې دي او ده چې کوم دی مخنیوی ونه کړ معلومه دا شوله چې د دې ټول د وړو چې کوم بحران دی د دې ذمه دار صوبایي حکومت دی او په دې باندې مونږ د صوبایي حکومت خلاف احتجاج کوو ځکه چې دا د مرکز مسله نه ده دا د صوبې مسله ده راځو د مرکز خبرې ته